پرېږدي نور به خدای خیر کړي. ډیره زیاته مننه. وطن ورور مهرباني وکړه مایک مخلاص کې بخښنه غواړم اوریدونکي دلته ډیر منتظر شو. مهرباني وکړه وطن. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. ګران ستر مجاهد جنرال مبین صاحب ته او ګران ستر ګوتور قاری صاحب خوستی مسلم صاحب ته د زړه د کومې سلامونه وړاندې کوو. یقینا وکړئ غږ مو په موږ باندې داسې ده لکه بس څه درته ووایو. الله رب العزت یې په رواو کې نور عمر درکړي او مبارزه مو الله پاک ترڅه قبوله کړه. موضوع ډېره ښکلې ده خو یقین وکړئ که داسې سل نور دغه درباري علما او درباري خلک شاهین صاحب د موږ راغور سټډیو ته راشه بره موږ سره لږ کومک شه. مهرباني وکړه. نو د ټولو لپاره د تاسو یو لایف جواب ده ان شاء الله او تاسو خصوصا قاری صاحب هرړخیزه وینا وکړه. کومې پوښتنې چې موږ درلودې یقینا هغه په هغه ټولو دی وغږېدل خو په هغه برسېره هم داسې لږ نظر وړاندې کوم چې یو خو کوم چې د مصر عالم ده د الازهر قاری صاحب محترم دې کې څه علت چې مثال د الازهر څخه د اسلام په نامه خلک فارغ کیږي او چې هر ملک ته ولاړ شي بیرته په هغه ملک کې اگر کدی انجینر یې کدی پیلوټ یې کدی په هر شعبه کې غټ سړی جنې جوړ شي خو د خپل ملک ته تباهي لپاره د هغه بنیاد وګرځي. ښه مثال یې موږ ته چې لرو لکه رباني او ګلبدین او سیاف چې دا ټول درباري علما سو او د وطن د آبادېدو په ځای د وطن د ورانېدو په لوري سفر وکړو او د دې کې د الازهر کې کرامت نشته او که مثال له هغه ځای روزل سوي دغسې دي. دویمه پوښتنه زما دا ده چې مثال دا خو د مصر په خپله هغه ځای کې واقع ده چې د مسلمانانو نږدې دویمه کعبه ورته واقع ده بیت المقدس. نو که چیرې دې الازهر تر ننه پورې ولې یوه داسې بیانیه په د اسرائیلو نه کور چې په دې ځای کې د مسلمانانو سره هر هغه ناجایزه وسوله چې قلم یې د لیکلو څخه عاجزه ده او مسلمانان یې د تصور کولو څخه عاجزه دي. نو چې دی زما د افغانستان د حالاتو څخه دومره په مطمئن ډول باندې معلومات لري او زما د جهاد څم خبر ده او د نه جهاد څم خبر ده. دا محترم علما صاحب ویلي دا د نږدې فلسطین او د اسرائیلو د ظلم په وړاندې یوه کوچنۍ حد اقل ډېره کوچنۍ فتوا نه ورکوي. او درېیمه پوښتنه مې قاري صاحب محترم امید لرم چې نوټ یې کې هغه دا ده چې زموږ خپله د افغانستان درباري علما چې کوم دي دا د وخت غټ چې په مختلفو نامو باندې الحسن او السیدي او پلانکی دا تخلصونه هم شاید دی ولري. دا خلک دا خو لکه مجاهد جنرال صاحب چې وویل چې مثال دی دا دونه وخت کې د جهاد غږ نه وکړو خو دې زه دا لنډ مثال ورکوم چې مثال تر دې غونډې صرف یوه هفته مخکې بلکې 4 ورځې مخکې په تخار کې زموږ 12 ماشومان سره د علماو په شهادت ورسېدل. کم از کم په دا ټوله جلسه کې ولې د هغه د تعزیت لپاره یو کوچنی نوم نه واخیستل چې یا د هغو دپاره د مغفرت دعا یا د هغو دپاره په حکومت کم از کم یو انتقاد. نو دا خلکو ولې داسې یو انتقاد او نه وکړي هغه ټول دغه د 20 کاله جهاد خو پرېږده چې یا روا یا ناروا دغه 15 ورځې مخکې واقع باندې دوی په دغه غونډه کې ولې یو داسې حد اقل اشارتن موضوع نه وکړه چې په هغه کې مثال دوی هغه خپل دغه یو چا ته ووایي چې واقعا موږ دا کار د مسلمانانو د صلح دپاره کوو. او څلورم اخري پوښتنه مې قاري صاحب محترم دا ده چې د زړه د درده یې څه کومه چې امریکایان په ډېر افتخار سره وایي چې مثال موږ په طالبانو باندې حمله وکړه یا په هلمند کې وکړه یا پرون په وردګو کې وکړه خو حالانکه په وردګو کې هم تاسو ته موږ بهتره معلومات لري چې زموږ کوچنیان شهیدان سوي دي زموږ په کوچنیانو یې کړې ده. آیا دا به مجاهدین تر پایه دغسې چپخولي ورته ناست وي او که به دا یوه پالیسي وي او که به د دې جواب وي؟ الله حق مو په خپل حفاظت کې وساته. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. قاری صاحب وروستۍ پوښتنې ته که جواب ورکړي هغه نور تقریبا تبصره وه. مهرباني. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. یو به د اوله خبره وکړم د مصر د الازهر په باره کې. الازهر واقعیت دا دی چې تر د تاریخ په اوږدو کې یوه علمي معهد او یو علمي کور ثابت شوی دی. یو ستونزه دا ده چې د الازهر قیادت یا مشري اکثره وخت دولت هغه خلکو چې هغه دولتي ملایان د هغوی په غاړه اخیستي ده او دا اوس چې کوم د ازهر هغه د شیخ دی شیخ احمد الطیب دې په باره کې تاسو کې چېرته په دا ټویټر کې کله کله یو سکرین شاټ لیدلی وي د خیاطانو جعلي جوړ کړی ده. تاسو هغه سکرین شاټ که کله په مخه درغی نو هغه سکرین شاټ کې چې کوم هغه نوم د احمد الطیب ده هغه تاسو په ټویټر کې سرچ کړئ هغه نشئ پیدا کوئ. په ټویټر کې د احمد طیب چې کوم خپل اکاونټ دغه په دې نوم نه ده
د په دې نوم اصلا اکاونټ شته په ټوئیټر کې دا جعلي ده یو خبره ده دا مې تاسو وضاحت لپاره وي دویمه خبره اخیری خبره ته براشم اخیری موضوع چې د امریکایانو سره په دې توافق شوی دا د موږ په هغه ول وخت هم دا وویل د تړون نو وروسته هم دا واضح په وضاحت سره موږ وویل هغه زمایم په باره کې چې دوی تبلیغات کول چې طالبانو د امریکایانو سره زمایم د تړون زمایم هم شته هغه زمایم کې هم دا خبره مهمه و چې امریکایان چې څنور تخنیکی خبرې چې هغه په امریکایانو پورې اړه مثلا د کوم ځای نه وزي د تخنیکی ټیم چې کوم تخنیکی ټیمونه مقرر شوی هغه ته معلومات ورکوي کوم پرسونل چې الته داغي معلومات به ورکوي کوم ځای چې دوی تخلیه کوي هغه سیمه کې بیا په کومه سیمه چې دوی تیریږي مخکې مجاهدینو ته خبر ورکوي چې موږ د دې ځای نه وځو په دې سیمه تیریږو دغه شی و بل مهم دا چې کله چې مجاهدین د کابل ادارې حکومت مرکز حکومت پوسټا حکومت بیس نه حمله کوي امریکایان د حمله په جریان کې حق لري چې مداخله وکړي خو که څنګه حمله پای ته ورسیده د پای ته ورسیدو بیا دوی مداخله نشي کولای دا د دوی سره توافق شوی دا توافق برخه ده او دوی چې هغه کوم بریدونه چې دوی په دې ورستیو کې کړی دي دا کوم ستونزه چې مخکې دا هغه بریدونه دي چې د کابل ادارې د ګوډاګیانو باندې د برید نه ورسته شوی دي یعنی برید پای ته رسیدلې د دوی مداخله کړې ده تړون خلاف مداخله نشي کولای د تړون خلاف ورزي شوی ده او تاسو بننم د هغه د امریکایي ځواکونو دی وایان ټویټ لیدلې وی کنه په وردګو کې کومه حمله کړې ده هغه پلان مخسته نو زه وایم چې د کابل اداره د ټامیان چې دا خبره کوي موږ ته لاندې وایي چې تاسو د امریکایانو سره جوړه وکړه تاسو د امریکایانو سره دوستي وکړه نو زه وایم چې امریکایان اوس هم ستاسو تر شا ولاړ دي دغه انګریزان د ستانه ووزي کتاب 15 ورځې مقاومت وکول زه تاسو شرم درکوم 15 ورځې مقاومت دغه انګریزان د په بشپړ ډول ستانه ووزي دا خدا ته چې وسم په د ملت واکمنۍ د انګریزانو د برکته وسه پرم د انګریزي ټانګ له برکت د ته په د ملت واکمنۍ او د اوربند چیغه حمزه کوي چې راتلون کوي ویني د انګریزان روان دي درنه او دا ځان ویني چې ته 15 ورځې مقاومت نشي کولای ځکه ستاسو د ملیشي چې دا ټول د 15000 افغاني مزدوران دي په دوی چې دا تنخواه بند شي دوی ځان نه وژني معلومه خبره ده ډیر مننه خارصه محترم ډیر مننه بس هغه اخیری او خواهش ته او کسوال وی که خواهش وی هغه زموږ دا چې موږ دا صرف د دوه طبقه چې هغه امید لرم چې اسلامي امارت او خصوصا ټول مسلمان ملت په آینده کې ونه بکی یو د درباري علما دي چې مثال د حقوق توان ټول امت رسیږي او د قران عظیم شان غلط تفسیر خلکو ته وړاندې کوي کله دغه په اړه کې جدي اخذ العمل وسی او دغه علما او دغه درباري علما خو له همیشه لپاره پټ سي او دویم د افغاني کمونستانو د نجیب ګاو زمن چې مثال همیشه د وطن کې لکه میکروب لکه د سرطان میکروب دا عقیدوي کافران دي عقیدوي شیطانان دي زه امید لرم چې دا خلک ونه بخښل سي او دا ټول د وطن څخه مهاجر سي کم از کم کدا مهاجر نسي د افغانانو د نسل د فاکور د فار باید دا خلک د وطن څخه د وطن نسي وطن د په میډیا باندې مقدسات د توهین کوي د امریکایي اشغالګرو په ملاتړ باندې تبلیغات کوي سوسیال او سپیمنځ هغه او بکل ځکه تا د درېمم ډیر خطرناک ده مونږ خو دغه سره اخیسته ده یار مبین ستر جنرال مبین صاحب یقینا ومنه چې دغه خلکو به خلبه د امت سره ظلم یقینا ومنه چې مثال دغه خلکو امریکایي یو امریکایي دومره تاوان وطن ته نه رسولای لکه دغه سوسیال خارو او دغه لالن بچانو او دا درباري علما و نو امید لرم چې دغه خبره به خوستي صاحب اورېدلی ډیر زیاته مننه قدردان شورور افغان لوګرای مهرباني او سوال ته راش السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام افغان لوګرای ستړي مشه سوال د قاری صاحب نه مهرباني خیر ستاسو ستړي مشه قاری صاحب نه سوال لرم لکه مخکې چې ویلې چې درباري ملایان دي هر قسم فتواوی ورکي د بنگلاديش مثلا ملایانو د دوی ویډیو چرته تاسو ماته ویلې چې د تاسو ته چپ فتوا درکړي دا ویډیو کوم شته یا څوک پکې موږ ته کوم صحیح فتوا خلای شي پوه نشم د چا په خلاف صحیح سوال جواب شو نه د چا په خلاف د افغان دولت په خلاف اصلا افغان دولت موږ د دولت په حیث پیژنو دا ګوډاګي اداره ولې ورته وایي دلته جګړه نه څوک نه پیژني خو بس جنگ کوي یا غیان اصلي باغیان اصلي تاسو څوک نه پیژني نور تفسیرین تیر شکلن سوال ودرې صبر کوه سوال وکوه نور تفسیرې مکوه تفسیرین تیر شه همدغه ما سوال ته یو مخکې بحث کړی وو یو همدغه ما سوال کوم ویډیو لري چې فتوا شوی او دا کوم
دا مبین صاحب هغه کس چې آیات نه شو ویلای کنه هغه د حدیث ترجمه نه شو کولای کړی قاری صاحب اوس بس ده ګور وروره د داسې بحث وکوه چې هغه یو خو استاد سویه سره برابر وي بس نو تاسو په خلاف څه خبره کې د سپې ټاپا لګوي قاری صاحب معلومه خبره ده بالکل معلومه خبره ده ما په خلاف خبره کوي علمي بس نه د پام چې زه قاری صاحب سخت سوال نه کوم آسان سوال کوم سخت وکوه سخت سوال وکوه څومره چې په وس هغه سوال وکوه خو علمي سوال وکوه دا اوتی بوتی ما وایا اوله خبره خدا ده چې د کفارو د اشغالګرو په خلاف فتوا د کابل په ښار کې نظر سره سوا د هیواد علماء کرام افغان ملت ته خبرو کې ملت قاری صاحب جواب درکې دا اوتی بوتی خو بس زبلار تاسو خبره به وایو منم او لاړ شه کنه خبره د غوږ نسی وای نه سکلی لاړ شه باندې کاغه جواب درکې مون خو تاسو په تاسو نه خط لګلې نو ټلیفون د سیګړې چې لاړ خو غوږ نسی غوږ ونی سکني ورځه سوال دی وکول او غوږ ونی اوس د امریکایي اشغالګرو د راتللو په وخت کې د هیواد 1500 علماء کرامو چې هم نمونه موجود دي هم د فتوا لیکلي بنشتا هم د فتوا وسه پوری موجوده ده او هم هغه علما هم وسه پوری موجود دي چې په دې غونډه کې برخه لرله د دې هیواد علما دي اماغه علما دي چې د جهاد رهبری په غاړه اخیستی ده د جهاد قیادت په غاړه اخیستی ده تاسو که چیرته هغه فتوا غواړئ زه به تاسو ته هغه فتوا ولېږم هغه فتوا کې فتوا په دې ډول ده چې د امریکایي اشغالګرو د خاورې تراتګ دا اشغال ده دا استیلا ده احتلال ده په فقهي ژبه کې دې ته استیلا ویل کیږي په دې حالت کې جهاد فرض عین ده اول په ټولو افغانانو فرض ده بیا د افغانانو په څنګ کې چې څومره مسلمانان دي هغه باندې فرض ده که هغه په وس کې نو بیا د ټولې نړۍ په مسلمانانو دا جهاد فرض ده او یو خبره دویمه دا چې دغه امریکایي اشغالګرو سره چې کوم افغان ملګری شو کوم افغان د دوی سره ملګری شو هغه واجب القتل ده د هغه مرګ واجب ده دا د 1500 علماء کرامو فتوا ده چې چیرته تا نو ویلې دلی زبې تا ته ولېګم ته وایا ویل ولا هغه علما موجود دي هغه خلک هم موجود دي تر اوسه پورې ژوند دي د دې جهاد قیادت او رهبری په غاړه اخیستې ده او د دې جهاد لپاره هم دومره کفایت کوي هم دومره بسنه کوي چې کله کافر د مسلمان په خاوره تجاوز وکوي د مسلمان خاورې ته د ټانګ او توپ سره راشي هلته جهاد فرض عین ګرځي دا یوازې په اسلام کې نه دا په ټولو ملتونو کې په ټولو دینونو کې ته لاړ شه امریکا ته د توپ او ټانګ سره امریکا ته د توپ او ټانګ سره ته لاړ شه د امریکا په دین کې د امریکا په قانون کې ستا په خلاف جنگ مقدس جنگ ده ته لاړ شه روس ته لاړ شه د توپ او ټانګ سره لاړ شه هلته ورته ووایه چې ما دیموکراسي راوړې ده ما د ښځو حقوق راوړي دي ما ازادي راوړې ده دلته د بشر حقوق دي زه به تاسو ته پلونه جوړ کړم زه به تاسو ته سړکونه جوړ کړم زه به تاسو ته روغتون جوړ کړم زه به تاسو ته زما په جنت به درته جوړ کړم جنت به راوړم درته ته ورشه که نه د توپ او ټانګ سره هغه تا ته دې ته نه ګوري هغه تا پسې ټوپک را اخلي او دا جنګ د ازادۍ جنګ بولي تا د خپلې خاورې نه شړي دا ډېره ساده خبره ده تاسې لسنۍ غولول یې تاسې ذهنونه یې مینځلي دي تاسې براین واش شوي یې ستاسې ذهنیتونو ته داسې څه درکړل شوي دي چې هغه نه دین ده نه اسلام ده نه افغانیت ده تاسې ته داسې سوالونه در پیچکاري شوي دي چې که تاسې په خپله د ځان سره ګوښې کښېنئ په هغه خپلو سوالونو فکر کوئ نو خپل ځان به مسخره درته ښکاره شي ساده منطق ده اصلا ژورو خبرو ته ضرورت نشته مونږ خو ډېر وارې ویلي دي چې که چېرته د دې اشغالګرو شتون په دې خاوره کې یا د هغه خلکو شتون چې د اشغالګرو توپ ورکړی ده ټانګ یې ورکړی ده ټوپک یې په اوږه ورېښی ده که د دې خلکو شتون په دې خاوره کې جایز وي خو راوړئ تاسو ته موږ ته د یوه کتاب حواله راوړئ خلاصه خبره د رانجه به ختمه شي نه به تاسې بنګلادیش ته تښتئ نه به په ریسوني سي تښتئ نه به په بل ملا سي تښتئ نه به په بل سي تښتئ خو دلته به لنډه مسله ختمه شي قاری صاحب وګوره موږ 3000 علما راټول شول په کابل کې دا رد کړه چې دا جنگ صحیح نه ده د افغان دولت سره نو پرونه بیا تایید کړه نو موږ اوس تاسو ومنو که د هغوی ومنو د تاسو ملایان په حق دي که دا ملایان په حق دي د هغوی ومنه اوس موږ خو ته خو نه مجاهد یې نه دي په دا شلو کلونو کې د امریکا په خلاف حرف ما ویلی ده خو د هغوی منه نو تا ته خو ما نه دي ویلي چې ما ومنه
ولې تا ته وایم چې تا خپل نظر په ما مه تحمیلوه، ته د هغوی منه، ته پوه شه قیامت او آخرت دې پوه شه، خپل کار دې کوه. خو دا ستا نظر په ما لازم نه ده. زه الحمدلله د فتوا دپاره خپل مصدر لرم، خپل ځای لرم، خپل علما لرم. دا تا چې کوم درباریان 3000 درباریان راټول کړي وو، ته د دې درباریانو پوښتنه وکړه چې دا څوک دي دا درباریان؟ دا خو د شورا او ملایان دي، دا خو هر مولا تنخواه لري. د دې مولا ته په کلي قوم کې پوښتنه وکړه، زما د کلي نه چې کوم مولا دې جلسې ته تللی دی، زه تاریخ درته وایم. هغه یو ګمراه مولا ده، هغه په نوم مولا ده. زه په خپل ولایت کې د داسې مولا تاریخ درته وایم چې پلار یې کمونیست ده. د طالبانو په وخت کې دی مدرسې ته په دې خاطر لېږلی و چې طالبان معلوم شي، موږ به معلوم شي، موږ معلوم دي که نه. خبرې ته غوږ ونیسه، خبرو منځ کې مه ورځه، کنې بیا لاړ شه، د لایف نه ووځه. د خوست نه چې په خوست کې داسې مولا پیژنم، مولوي اظهار الدین نومیږي، منګال د ټوله هغه یې پیژني، د خوست یې پیژني. د دې پلار کمونیست و، خلکای و، اوس هم کمونیست ده. او دا سړی مدرسې ته په دې خاطر لېږلی و چې هغه وخت کې طالبانو نظام و، کمونیستانو خپل اولادونه مدرسو ته په دې خاطر لیدله. کمونیستان خو ډېر مرتجع خلک ده، دا خو ډېر زر اوړي. تاسې به اوس ګورئ چې امریکایان د افغانستان نه ووځي، دوی به بیا د موږ نه غټ غټ پټکي والي وي، دوی به بیا د موږ نه غټې غټې ګیرې پرې ایښي وي. همداسې دوی وکړل، د روسانو د وتلو نه وروسته دوی د موږ نه ګیرې اوږدې کړې، غټې غټې تسبیح به ورسره وي، پټکي به یې والي وو. دغه کمونیستانو خپل اولادونه ولېږل مدرسو ته، هغه یې ملایان کړل. ملایان څه ملایان شول؟ خو برای نوم ملایان شول. هغه ملایان راغلل د کفر په خدمت کې ولاړ دي، هغه خلک دي. دې تاریخونه موږ ته معلوم دي. بیا فتوا چې ورکول کېږي، فتوا دپاره مصدر ضرور ده. فتوا د کوم آیات په اساس ورکوي، د کوم حدیث په اساس ورکوي، د فقهاو د کوم عبارت په اساس ورکوي. که ته فتوا په دې ورکوي چې من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکانما قتل الناس جميعا، دا خو د آیات نه خو فتوا نه ورکوي. د آیات خو شان نزول وګوره، سیاق او سباق وګوره، معنی وګوره. دا خو داسې مثال لري لکه یو څوک چې یو ټوکه ده، خو هغه ټوک نه به تېر شم. یعنې دا خبره اصلا مناسبت نه سره لري، سر نه سره خوري. قاري صاحب بخښنه غواړم، یو سوال اجازه ده؟ او مهرباني وکړئ.